افغان یوز درمیدن کو السلام علیکم په دې هیله چې خبر از مو پیل کړی وي یا هم دا مجیب رحمان صفایی از ما همکار یوسف فیضی با تاسو سات د نن ورځې چشمانداز ورو سفره منو وړاندې کړو په دې هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به برنامه چشمانداز. امروز در نخست میپردازیم به مهمترین عناوین مهم چاپی کابل. مجلس سنا از برگزاری لوی جرگه قانون حمایت میکند. افغانان تر مچان هم خواب بیرحمه وجل کیگی. برخی اعضای پارلمان با ایجاد پایگاه های امریکایی مخالفت دارند. القاعده و طالبان پر امریکایی و نفوذ بکنه پا پاکستان که نخفل پتنزایی نه بردونه کری. پیشنویس پیمان استراتیجیک باید به شورای ملی فرستاده شود. اما پزینی جمعو که لکوچان و برج اخسن کیگی. جلسه شورای امنیت ملی پیشرفت در ترتیب سند همکاری های استراتژیک را مورد بررسی قرار می‌دهد. البته این تصمیم و مطالب هم تاسو غوره کړئ که چیرې د خپلوانو وخت نه لوکس راډیو په تاسو جوړه مطالعه وړاندې کړو. که شما مطلب تاسو غوره. هرچند مجلس سنای کشور از برگزاری لوی جرگه برای تصمیم گیری در مورد روابط استراتژیک با آمریکا حمایت میکند، ولی برخی سناتوران نسبت به آجندای میکانیزم و گزینش عضو های آن دیدگاه های متفاوتی دارند. رئیس جمهور کرزی هفته گذشته گفت پس از بررسی اسناد آمریکا در مورد داشتن رابطه استراتژیک با افغانستان، حکومت افغانستان پیشرفت هایی را به جانب آمریکا ارائه کرده. با گفته رئیس جمهور کرزی، آمریکا هیچ گزینه دیگری جز پذیرش شرط های افغانستان ندارد و پس از موافقت آمریکا با آن لوی جرگه عنعنوی را برای تایید با رد آن تا دو ماه آینده فرا می‌خواند. و همچنان در روزنامه دنیا این مطلب به نشر رسیده و همچنان در روزنامه ماندگار مجلس سنا برگزاری لوی جرگه را برای تصمیم گیری در مورد رابطه دراز مدت استراتژیک و ایالات متحده آمریکا ضروری خواند. من یه خبر از ایرانونه ده و نقدر چه کمال جرگه چی جوری اما آنالوی لوی جرگه ده و ده پا اساسی قانون که این نگیر اقلی البته ده اساسی قانون لوی جرگه ده خلکو ده ارادو مظهر ده و اسمشن کرزی یواز او خیزر تو آنالوی لوی جرگه جوره کنی و ده از این کارپوان خوانه ده جرگه یواز مشورتی بانه لری او نشی کولای چو پریکری بکری و هم در از امریکا سره کوم استراتیجیک تړونه چې لاس کېږي هغه په اساسي قانون کې ذکر شوی دی تړونه په اړه ذکر شوی دی چې ولسمشر کرزی کولای شي له بهرنیو هیوادونو سره تړونه لاسلیک کړي او ولسجرګې ته د تایید لپاره واستوي. خدمتګار ورځپاڼه لیکي ولسمشر حامد کرزی له افغان ژورنالستانو سره په ناسته کې افغانان تر مچانو هم په بېرحمۍ وژل کېږي. د دمیر یادو پریکړه نظر او نه هم حکومت کولی شي په دې کې د افغانستان د ولس پریکړه مهمه ده او د ګاونډیانو اندېښنې هم له پامه نشو غورځولی ځکه افغانستان په خیالي ټاپو کې نه بلکې له ګاونډیو نه په یوه ډکه کوڅه کې پروت دی. ولسمشر کرزی د افغان ژورنالستانو یوې ډلې سره په لیدنه کې په ډاګه کړه چې افغانان تر حشراتو او مچانو په بېرحمۍ وژل کېږي او د سولې بهیر ځکه پیل شوی چې د دې وژنو مخه ونیول شي. په دې ناسته کې د بېلابېلو کورنیو او بهرنیو رسنیو 55 تنه ژورنالستانو او مسؤلانو ګډون کړی و چې 40 تنه یې په کې د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو مرکز غړي او مسؤلان و. روزنامه افغان جرگه نوشته جلسه شورای امنیت ملی به ریاست رئیس جمهور کرزی وضعیت عمومی امنیت کشور و پیشرفت در ترتیب سند همکاری های استراتژیک میان افغانستان و امریکا را مورد بررسی قرار داد. بر اساس خبرنامه ارسالی دفتر سخنگوی ریاست جمهوری در این جلسه که روز یکشنبه 28 حمل به اشتراک معاونین ریاست جمهور و شماری از وزرا و مسئولین حکومتی برگزار شد، مسئولین نهادهای امنیتی در مورد وضعیت عمومی امنیتی کشور گزارشاتشان را ارائه کردند. از تدابیر اتخاذ شده سوی ارگان های زیرک معلومات دادن. خدمتگار رسپانالی که پا کابل که ده پولیس و قماندانان پا خبرو که سرامون خطل نا کابل کار په یوه رسمرحیه کې د یوې پوستې د قمندان او د دې پوستې د ټولې د قمندان تر منځ نښته کې د ټولې قمندان ووژل شو او یو بل تن ټپي شو. د کابل امنیه قمندانۍ د جنایي جرمونو د څېړنې مشر محمد ظاهر وایي دغه پېښه شاوخوا پرون 9 بجې د کابل ښار د یوه رسمرحیې د لومړۍ حصې په نورستان تمځي کې د پولیسو د یا د پوستې د ټولې قمندان او د پوستې د قمندان تر منځ د لفظي شخړې له امله شوې چې په پایله کې د ټولې قمندان ووژل شوی او د پوستې قمندان ټپي دی.
یو پولیس چې له وختونو په اړه شي پزما خبري آژانس ویل چې نخته د پوسټ قومندان او د همدې پوسټ د ټولي قومندان ترمنځ شبه ده. په سیمه کې یو تن هټیوال حافظ الله وايي په هټه کې وم چې تومانچې د ډزو آواز مو تر غوږ شو او وروسته د کلاشینکوف ډزې وشوې. هغه وویل چې نخته څه باندې شل دقیقې دوام وکړ چې وروسته به ټپیان له دې پوسټ څخه د پولیسو په رنجر کې روغتون ته ولېږدول شول. د افغان روغتون مطبوعاتي مرستیال عبدالمنان په دوه خبري آژانس وویل چې پرون سهار یو مړی او بل ټپي دغه روغتون ته ولېږدول شوي دي. هغه زیاتوي چې ټپي تر لومړنیو مرستو وروسته ایمرجنسي روغتون ته یوړل شو. دغه امر په دې اړه له څه ویلو ډډه کړې ده. همداراز دغه مطلب نور ورځپاڼه هم راخیستی دی او لیکلی دي. البته سرنوشت ورځپاڼه لیکي د پولیسو د نښتې له امله یو افسر ووژل شو او یو بل ټپي شو. د کابل ښار په رسمي نامه کې د پوستې د قومندان او د پوستې د ټولې د قومندان ترمنځ نښته کې د ټولې قومندان ووژل شو او یو بل تن ټپي شو. همداراز دغه مطلب یو ورځپاڼه هم راخیستی دی او لیکلی دي په کابل ښار کې د پولیسو د نښتې له امله یو افسر ووژل شو. د کابل ښار د رسمي اړوند پاتپلمنځي نښته کې د ټولې قومندان ووژل شو او د پوستې قومندان ټپي شو. او بلاخره اراده ورځپاڼه هم لیکي پرون په کابل ښار کې د پولیسو ترمنځ خونړۍ نښته وشوه. روزنامه 8 صبح نوشته مقامات در وزارت مخابرات و تکنولوژی معلوماتی میگویند اگر امنیت سرتاسری تامین نگردد خدمات مخابرات در مناطق ناامن کشور متوقف میشود. خیر محمد فیضی رئیس اداره تنظیم خدمات مخابراتی کشور از طرح جدید برای تامین امنیت شرکت های مخابراتی سخن گفت و افزود نیروهای امنیتی عملیات خود را در نقاط مختلف افغانستان شدت میبخشند که برای اندازی این عملیات ها شرکت های مخابراتی میگویند و خدمات مخابراتی خود را از سر بگیرند. او در ادامه افزود که تهدیدها در مناطق نام موجود است و فشار بر شرکت های مخابراتی وارد گردد. این شرکت ها میتوانند که فعالیت های خود را متوقف سازند زیرا دولت نمیتواند که امنیت تمام تورهای مخابراتی را در مناطق نام تامین سازد. دنیا ورځپاڼه لیکي القاعده او طالبان په امریکایي او نفوذ ځواکونو په پاکستان کې له خپلو پټنځایونو بریدونه کوي. البته د اسوشیتد پرس خبري آژانس نقل راخیستی د طالبانو سره سوله تجارتي او امنیتي مسایل ورمورز له ولسمشر کرزي او نورو افغان چارواکو سره د پاکستان د صدراعظم دغه هیواد دلید رستیز او د استخباراتو د رئیس د خبرو په اجنډا کې مهم شامل موضوعات ول. د اسوشیتد پرس خبري آژانس رپورټ له مخې د پاکستان صدراعظم یوسف رضا ګیلاني لید رستیز اشفاق یعنی رئیس بریج جنرال احمد شجاع پاشا او نور پاکستانی چارواکي د پاکستان د هوایي ځواک په دوو الوتکو کې کابل ته لاړل. په پاکستان کې د قدرت دغو دریو ستنو چې عموماً په یو وخت کابل ته نه دي تللي او نه یې په یو وخت له ولسمشر کرزي سره کتلې. همداراز د سولې جاري شو او نغړو او افغان سوداګرو سره به کتل. له ښاغلي ګیلاني سره په دې سفر کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر حنا رباني کهار د کورنیو چارو وزیر احمد ملک د مالیې وزیر عبدالحفیظ شیخ او ګڼ نور چارواکي ملګري ول. روزنامه منزگار نوشته یک مقام پیشین طالبان و عضو شورای عالی صلح میگوید که تلاش های جدیشان را برای آزادسازی زندانیان طالبان از بازداشتگاه گوانتانامو و بازداشتگاه های پاکستان انجام دادند. در این مورد گفتگوها پیشرفت های نیروها نیز با هیئت پاکستانی که در کابل آمده بود داشتند. این مقام پیشین طالبان و عضو شورای عالی صلح گفته است که موضوع رهایی آن دست رهبران طالبان را با مقامات پاکستانی در میان گذاشتند که در این کشور زندانی هستند. صلاح رحمانی رئیس کمیسیون زندانیان شورای عالی صلح در مصاحبه‌ای که بر رسانه‌ها گفت برای رهایی این اشخاص به خاطر تلاش می‌شود که در این اواخر اشارات مثبت از آن دریافت شده. برای رسمان لیکی روستای نامنه در امنیتیز باکنو در کمزورتیا زیگنده په افغانستان کې په تیرو 15 ورځو کې د ځانوژنو نوې بریدونه شوي چې ټولو کې مرژوبله اړولې. یوازې په وروستیو دوو ورځو کې وسلوالو طالبانو په دوو مهمو پوځي مرکزونو کې دننه ځانوژونکي حملې وکړې چې دروه مرژوبله یې واړوله. دوی د ژمي په ورځ وتوانېدل چې د کندهار د امنیې قومندانۍ دننه ځانوژونکي برید وکړي او د دې ولایت د امنیې قومندان خان محمد مجاهد یې د دوو تنو نورو سره وواژه. همدارنګه د شنبې په ورځ لغمان ولایت په یو پوځي مرکز کې پوځیان یو ځانوژن کې ځانوال وزو چې 15 بهرني او څلور افغان سرتېري یې وواژل. د امنیتي چارو کارپوهان وایي له هغې څرګندېږي چې طالبان پرته له دې چې له ناټو او افغان ځواکونو سره په سختو مخامخو جګړو کې ښکېل شي ناتوان لري چې افغان او ناټو ځواکونو ته د داسې چاودنو له کبله درانه تلفات واړوي او دا ډول بریدونه ته یې په زور ورکړی. دا په داسې حال کې ده چې درې میاشتې وروسته نړیوال ځواکونه افغان امنیتي ځواکونو ته د دې هېواد
د وو نسبتاً آرام سیمو امریکی چاره ورسپاری. د فرانسوی خبری آژانس د افغان امنیتي کارپوه جنرال هلال الدین هلال له قوله وایي طالبان د مخامخ جګړې توان نه لري، نو له همدې عمله دوی ځان وژونکي بریدونه بریدونو ته زور ورکړی. څو خلکو ته خلکو افغان حکومت او متحدینو ته یې وښیي چې دوی پوره ځواک لري او کولی شي چې د افغان حکومت او نړیوالو ځواکونو پر وړاندې وجنګېږي. البته د رادیو په ورځپاڼه کې هم ورسره اشاره شده چه ولسمشر حامد کرزی در آوری پا دوائی ما در افغانستان در ملی نظامی پا اکادمایی که او باید چه در آوان کال پا چنگل که اثرتان میاش که در افغان زواکون تا دلون و سیمو امنیت در آورس پرل شی او افغان زواکون با دیدی رو بایی تر طولت و سیمو چه امنیت در آورس پرل که پا سامتون بایی امنیت اپتیم که خواهد کتن که چندی علم که پا دی رستویو که وسوالو مخالفین لالوری بریدونه ډېر شوي او دغه بریدونه ډېری برخه یې زموږ د بریدونه جوړوي. څو مدوند د کندوز امنیه قمندان مولانا اسدخني یې وواژه، د قندهار امنیه قمندان مجاهد صحبي هم وواژه، او همداراز په کونړ کښې چاودنه وکړه، د شنبې په ورځ په لغمان کښې چاودنه وکړه. دوی دغه بهیر روان دی. له دې وړاندې هم البته له دې څخه وړاندې چې 2012 کال پیل شي او همداراز 1990 لمریز کال پیل شي، نو افغان او نړیوالو ځواکونو ویلي وو چې 2012 کال پسرلی یا اوړی چې هماغه 1990 کال نومبر کېږي چې اوس لا پیل دی، د افغان او همداراز بهرنیو ځواکونو لپاره به خونړی کال وي. او اوس جوتېږي چې د دوی وړاندوینه تقریبا سمه وه او د وسلوالو مخالفینو له لورې بریدونه ډېر شوي دي. یو خبره ټول ځواکونو هغه وخت هم ویلې وه، او هغه دا وه چې دوی ویلي وو چې نور وسلوالو مخالفین نه شي کولی په افغانستان کښې، البته د افغانستان په ختیځه سیمه کښې دوی خپل پټن ځایونه وساتي، ځکه چې هلته دوی هغه پټن ځایونه چې پخوا دوی په ختیځو سیمو کښې درلودل هغه د ټول ځواکونو له لورې نیول شوي دي، او دوی نه شي کولی د پاکستان له پولې بیرته افغانستان ته واوړي. روزنامه 8 صبح نوشته هنوز نمایندگان مردم در پارلمان رسما در جریان گشایش دفتری برای طالبان در ترکیه قرار نگرفتند، در حالی که مقامات ترکی گفتند قرار است چنین دفتری در شهر استانبول برای طالبان گشوده شود. از سوی دیگر رئیس جمهور کرزی میخواهد برای تصمیم گیری نهایی در مورد روابط دراز مدت استراتژیک با ایالات متحده آمریکا لوی جرگه را فرا بخواند، اما پارلمان در حدود 2 ماهی که از آغاز کار آن میگذرد بیشتر مصروف رویارویی با قوای قضاییه و اجرایه در رابطه به محکمه ویژه انتخاباتی بوده است. شنوندگان راسپارلی که سور اوړی د مدرسو طالبان افغانستان ته مخه کوي. د طالبان جنګي ستراتیژي د افغان چارواکو او امنیتي پوتنسیل پر وژنه متمرکزه شوې ده. په تېرو څو ورځو کښې دولت څو جګپوري چارواکي وژل شوي چې د طالبان لپاره په جګړه کښې مهم بری دی. په پاکستان کښې د ګرمیو په رارسېدو سره مدرسې او ښوونځي رخصتېږي، او دغه ډله په اسانۍ سره کولی شي جنګیالي ووي. هغوی معمولا په سرطان میاشت کښې د انتقال بهیر له پیل سره یو ځای د افغانستان کلیو ته راځي، او د اسد او سنبلې میاشت یې همدلته په جګړه کښې تېروي. خدمتګار ورځپاڼه همدارا زیاتوي په افغانستان کښې د پسرلي په راتګ سره د وسلوالو جنګیالیو مانورې پیلېږي، او چې اوړی رارسي خلک او امنیتي چارواکي د خونړیو جګړو یا سره اوړي وړاندوینه کوي. په تېرو څو ورځو کښې پرله پسې زموږ بریدونه او د قومي مشرانو او امنیتي چارواکو وژنې ښیي چې بریدونه او چاودنو پیل شوې سږنی پسرلی د یو سخت او خونړی اوړي زیری دی. په پاکستان کښې د ګرمیو په رارسېدو سره مدرسې او ښوونځي رخصتېږي، او دغه ډله په اسانۍ سره کولی شي جنګیالي ونوي. ډېری طالبان او د ښوونځیو د لیسو نوي زلمیان چې په پېښور او ورڅېر مسیمو کښې د جنګیالیو تر اغېز لاندې دي افغانستان ته د جګړې لپاره راځي، او د اوړي په تېرېدو سره بېرته پاکستان ته کوچېږي. هغوی معمولا په سرطان میاشت کښې د انتقال بهیر له پیل سره یو ځای د افغانستان کلیو ته راځي، او د اسد او سنبلې میاشت یې همدلته تېروي، چې دا هم افغان او نړیوالو ځواکونو ته یو بد زیری دی.